سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا بیگانی درس کی دو سورہ فرقان کوائف ذکر شول او دیو آیات کریمہ تفسیر ہم شو برکتن والدہ غزات کم ذات چی دا قرآن لگ لگ پخپل بندبانی نازل کو دریش کالا ددی نازل دلو بانی لگی دلو دیار لسکال د نزول زمانه مکہ کی وا لس کال د نزول زمانہ مدینہ کے وا او مقصد او غرض د نزول نداو چې په دې سره مخلوقات و یری زکه انسان کی چې خشیت او یرا پیدا کی اغب د الله تبارک و تعالی کتاب سره اسی سڑی تا اندازہ نہ لگی نو ٹول عالم کے انسانان دیو کے جنات تی دیب پدی قرآن سر یری گی دانا چی دا قرآن مجید سا خاص خلق لنازل لے اسم لیر خلق ذہن سازی کئی د صحافت په دنیا کې
ادا سے ډیر کسان دی چې اوس نشته وفات شوی دی. دا غی نظریوم داوا اغی بدا خلقو توی چه قرآن شریف دا عرب و بدوانو دا پارا نازل شوی دی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانی او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو شریف تبا انسانو نو چې کومه خبره د باندې خېلېږي هغه واخلې او چې کومه خېلنه لګي هغه پرېګ دی. اعلان کدا سینا دا په قران مجید کې د اول نو واخلې تر اخره پوری ټولې خې خبرې دي. دا نه چې دا د عربو د بدوانو لپاره چه جنگ جگڑی بے کولی او دا زناورو گنکی جوندو زاغی دا پارو دا دا سے لباس او کمیس دے چه دا ہر زمانی پا خلقو بانے فٹ رازی. لہذا کچری دا میڈیا نباد خبری دا سے واو رہی نو دے خبرو بانے با یقین نساتی. اگر کلی کلی وسرا علامہ وہ صرف پلک بانے انسان علامہ کی گی نا. لہذا قرآن و مجید دی انداز تو گو رہی قرآن و مجید خو خصفا ویلی دی دا قرآن اللہ و ان لگ لگ نازل زکا دے لیکون دی دا پارا چشی دا پیغمبر مخلوقات لرایر ورکون کے نو مخلوق صرف بدوان دا عربونو چن آغی دا رای راست پر راغلے دے و نور خلق دے گنی خپل سمے کئی. بیو فرمائل الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ آغا ذات برکتنو علیہ آغا ذات تے چه ده کم ذات پا واک و اختیار که ده اسمانونو ده زمک و بادشاہت تی ده اسمانونو هم بادشاہ او ده زمک هم بادشاہ او ده سی ذات تی ولم یتخذ ولدن زوینشت ولد اولاد نول حقیقی زوینشتی انم وجازی لم یلد ولم یولد اللہ نپلار دے او نزوی دے نتی سوک پیدا دی او نا اللہ دے چانا پیدا کڑے شوی دے ولم یتخذ او دا سرے ندینی ولے ولدن زوی لرا د دیو جن د یهود نظریه خدا وقالت الیهود عزیر ابن الله یهودیانو بوی عزیر علی السلام د الله زوی دی الله رب پر د زوی ضرورت نشته. د غرنګ عیسایانو بوی عیسی علی السلام د الله زوی دی عیسی ابن الله ادم مکی مشرکانو بوی الملائکت بنات اللہ پرشتی دا اللہ تعالی لون دی اللہ دا پارا نصاحبشتے خزا نو لزویشتے نو اپلارشتے. قل هو اللہ احد اللہ یکی او ذات تے صفاتو کی او پزات کی یکتا دی او یکتا زکا دی اللہ سومد چی بی حاجت بی نیاز دی دزوی ضرورت خسڑے دی لماسوس ای چیر بڑا شمکار بخپل نشم گولے دو دا بزوی کئی
یا د مدد معاونت ضرورت به هغه بزوی کوي. الله تعالی باندې د احتیاج زمانه را دي نه نو چې په کوم ذات باندې د احتیاج زمانه نه را دي نو د هغه نه زامنو ته ضرورت شته، انی لونو ته ضرورت شته، نو برکتونو والا دی هغه ذات لهو چې د دو په واک او اختیار کې دی بادشاہت تا اسمانونو د زمکی، سو کورسای باندې کې نه یو سو ګورځي، چاله عزت ورکی چاله ذلت، د ټول واک او اختیار الله تعالی څخه دی. ولم يكن له او د سر نشته دی دی الله د پاره شریکون برخ خور د برخ خاون فی الملک پدی بادشاہت کی. الله تعالی ته د شریک ضرورتوم نشته، نو ولا اعلی شریک پکار دی، اعلی شریک پلاری انسان سره زکه زوی زکه چې سید ارصد پلاری انت و مالک لیبیک. پیغمبر علیہ الصلات والسلام څخه یو کس راغی پلار باره کې څه شکایت وکړ، وې دې پیسې ډېرې لګي، الان کې د تخپل ژوند او ژوندګي نه وایا دا چې د باد پلار نه غوښتي. نو پیغمبر علیہ الصلات والسلام ورته فرمایل توم د پلار یو ستا معلوم د پلار دی، یوزوی پلار باندې خرچ نه کوي، نو د داسې زوی د بټوې نه پلار پیسې اغستې شي، ولې بل چا ته بلاس نه وي؟ لہذا دیوم د پلار دی او د مالوم د پلار دی. الله تعالی سره اعلی شریک نشته، پلار اعلی شریک دی، او ادنا شریک وسروم نشته، زوی ادنا شریک دی. زوی به د پلار نه تپوس کوي دا کار وکړو کو نه کوم، که پلار ور اجازت ورکوي او مصلحت پکې ګڼي خو ډېره ښه ده، او کنی رکاوټ وته جوړ شه نو بیا به هغه کار نه کوي. الله تعالی سره ادنا شریکوم نشته، انا و سره څوک برابر پارٹنر شته. درې قسمه شریکتی د ټولو شریکتونو نه الله تعالی مبرا دی. نو ځکه وی ولم یکل له او د سره نشته دی الله سره شریکون د برخ خاون فی الملک په بادشاہت کې، بادشاہت کې چې کله د برخ خاونی نو بیا بادشاہت کامل طریقې سره ني، یو وېدا سه کو نو بل وېدا سه کو. لہذا د غنو کسبانو نصارو مردار شي اوم د کوجه د چې دا نظام الله تعالی په خپل چلای. اذا اراد الله شيئا چې کله الله تعالی د یوسیز اراده ولري ان یقول له کن فیکون نو بس هغه کار ته وای اوش هغه کار اوشی، د الله د ارادی نوم د وجود دی. لہذا الله تعالی ته د شریکتونو ضرورت نشته، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا ولم یکن له شریکن، صرف الفاظو کې فرق دی. ملک نہ مراد بادشاہت تے. وخلق کل شین واللہ ہر سیس پیدا کرے رہے، کہ انسانان دی کہ پیریان دی کہ پرشتی دی کہ زمکہ دا کہ اسمان دی کہ نباتات تی کہ حیوانات تی کہ خیر دے او کہ شر دے،
د خیر او د شر مالک او خالق د الله تعالی دی. ډیر خلق د تقدیر نه انکار کوي لکه غلام احمد پرویزی د منکرین حدیث کې هم د حدیثونو مې انکار کوي. ا د تقدیر د مسلې نو مې انکار کوي. اعلان کې دا رکن ایمانی دی لکه څنګه چې توحید رکن ایمانی دی خو هغه ډیره لویه درجه کې دی. د کرنګي تقدیر هم دا ایمانی رکن دی. نو هغه وای دا د اجمیانو سازش دی. اوس پر عام سړی نه پوهیږي. دا د حدیثو د کتابونو په مصنفینو رد کوي. امام بخاری اجمی وو، ایرانی النسل دی، ایرانی وو، عرب نو دی. خو خدای پاک چې چا نکار اخلي نو دا ضروری نه ده چې دې به عربو کې پیدا کوي نو دې به د خدای د دین کار کوي د قرآن او د سنت. ایرانی النسل دی، امام بخاری تقدیر کې په مسله د تقدیر حدیث راوړی دی. ابو داود شریف د حدیثو کتاب دی، دا عجمی دی. ترمذی دا د حدیثو کتاب دی، دا عجمی دی. ابن ماجه د حدیثو کتاب دی، دا عجمی دی. نسائی د حدیثو کتاب دی، دا عجمی دی، عرب نه دی، سوا د امام مسلم نه. مسلم شریف چې چالی کله دی، مسلم بن حجاج قشیری دا عربی دی. الحمدللہ دا بقایا ټول عجم. نو غلام احمد پرویزی وای د تقدیر دا مسله وای عجمیانو سازش دی. الان کې د تقدیر په مسله باندې د صحابه کرام رضی الله تعالی عنہ مجمعین دومره روایت دی چې دا غین انکار نشي کولی. لہذا ډیر خلق میډیا اوري نو چې چا وته سووي نو بس خو یقین پی ساتي. لہذا تقدیر دا رکن ایمانی دی. د خیر او د شر خالق او مالک الله تعالی دی. خیرونو م الله تعالی ورکي، خالق الله تعالی دی خیر او د شر خالقم الله تعالی دی. البته انسان بدا سے زوان لاس نہ پاتی کی دیو سیز دا حاصلولو با کوشش کی. لہذا دا غید پر بدے تتبو تلاش کی اج پا قسمت کینی نو دڑی رو مننو نپس پا امدتا نا حاصلی. خدا نا دا چی مثال تور سردے پاری اسیز تقدیر سرون خلائی چه بس پیسله به وده غسلو نه دی یو سیز د حاصلولو کوشش به کوي. یو نقصانی شی دی د هغې نه به د بچاو کوشش کوي. دا نه چې مثال طور سره اوبه ډوبول کوي او دی وایي لمبو نه بغیر اوبو ته وردانګې وایي ډوبول نه ډوبول دا د الله لاس کې دی. شریعت تعلیم ورکړی دی اول د لمبو چل زدکا نو چې لمبو زنشه نو د خدای په ذات اعتمادو که لمبو خدا گوری ایمان نده چې لمبو دل نور دی او توبو تا توبوی و خلق کل شین. نو یو تقدیر دی یو تدبیر دی. تدبیر منصوبی تا و انسان یو منصوبه جوړه کی او تقدیر بل طرف تبوزی دا دا اللہ تعالی نظام دی. وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ او پیدا کرے دے ہر یو سیس. فَقَدَّرَهُ پس اندازے ورکڑی دا ہر سیستا تقدیرن پا اندازے سرا. نو غلام احمد پرویزی وی قرآن کی تقدیر نیشتے ولی دا سلی فَقَدَّرَهُ تقدیرن. خو قرآن کی خوب تقدیر آگا سڑے مومی چی چانے قرآن ویلی ازادہ سے انسانو چی پومر کی چا تزنگون ندے مات کڑے دے انسان دے ٹولو نلوی بد قسمتی دا دے چی دے سڑی استاز لی بس پا مقدس مکبانے دے دے نلوی گمراہ بلنی. فقدرہو تقدیرن واتخذو من دونی آلیا
ادی نسی سوا د الله تعالی نه نور خدایان لا یخلقون شیئا چې دغه خدایانو هیڅوم ندی پیدا کړی څوک لات ته چغوي او څوک منات ته څوک د قبرونو نه تاویږي څوک غیر الله ته دور لویه درجه ورکی د دیو جن رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی انی عبد الله زګوره د الله بنده یم نو زما بارکه به دومره مبالغه نه کوي لکه سم چې يهود د عزیر علی السلام بارکه مبالغه وکړه یا عیسایانو د عیسی علی السلام بارکه لہذا فقولو حکم داده د پیغمبر متعلقم صلی الله علیه وسلم چې الله بنده او رسول له دوی چې نیوی ما سیوا د الله تعالی نه نور خدایان په خدای توپ سره لا یخلقون شیء ادي هیڅ چیز نه پیدا کړي حالان کې دې په خپل پیدا کړي شوی دي د الله تو بوت هم چا جوړ کړي دی او منا تم چا جوړ کړي دی او عزا او حبلم چا جوړ کړي ری او دک ولا یملکون لانفسهم ضرا د دی واک او اختیار کې نشته د خپل ځان د پاره تکلیف او نه نفع دی ځان ته نه نفع رسول شي او نه ضرر ولا یملکون وسو اختیار نه لري د مرګ نه د ژوند ان د دوباره پورته کیدلو نو لہذا دی کې خو احتیاج دی او الله تعالی به حاجت ذات ته الله او صمد الله بی نیاز دی بی حاجت ری په هیڅ وخت کې هیڅ چاته هیڅ څه د پاره محتاج نه ری اپاتې شه د دنیا هر یو فرد که یو سړی وای زه هیڅ چاته نیم محتاج دی یو زمانہ په دې احتیاج راشي او که یو سړی دا داول لري چې زما د بدن طاقت ډیر زیات دی نو محتاج شي خبرې نشي کولې د لاس او د خپو حرکات ته انسان بن شي د دې وجه نه الله تبارک و تعالی داسې ذات دی چې بی حاجت ذات دی او د الله نه ما سوا څومره مخلوقات چې دي نو هغه حاجتمند دی حاجتونه دی پلار زوی ته محتاج دی زوی پلار ته خزه د خاون خاون د خزه رور د رور محلی والا د محلی کلیوال د کلیوال ټول د احتیاج ون دی د دې وجه نه انسان بردی خبره کوشش کوي چې الله سره نه ذات کی سوک شریک کی او نه صفاتو کی او عقیده خپل سترا او صفا او ساتي نو که عمل کی کمزوری و خندا خو بنیادی کئی و بنیاد صحیح دی لہذا ڈھیر آسانتیا بدی انسان سرکی گی او دی دنیا سجون دی تسو بری پل صفہ بانی چر تسوچ کڑے ری جنازہ کی نا آزانی او نا اقامت بچے صفون تیار شی او ٹیم برابر شی نو مولا سیب اللہ اکبر وئی الان کی دی تا صلات جنازہ وئی دا جنازی موز نو آزان چی کل انسان پیدا شی او وقی ورطا آزان شوی دی اپ بل وقی ورطا اقامت شوی دی او تاوئی چی بس او صرف دا اللہ اکبر انتظار دی زمون تبلیغ والوی چې 2 سکند ژوند دی اقامت او د تکبیر په مینس کې سورټه می چې مؤذن اقامت خلاص کی نو امام تکبیر وای اوس دا مختصر غونه کې ژوند انسان له الله تعالی ورکړی دی په دې مختصر نو بانګوم ویلې شوې دی اقامتم ویلی شوی دی صرف مزد جنازه پاتې رہی
الله تعالی دې زمونږ ایمانونه نه خطا کوي. نو وی فرمایل تبارک الذی نزل الفرقان برکتن والدی آغازات دیر برکتن والدی آغازات نزل الفرقان چه لگ لگی نازل کو الفرقان قرآن پخپل بندبانی لیکونا دید پارا چشی دا بنداد مخلوقات دا پارا یرا ورکون کے الذي حق الله تعالى چې دا غپوا کوي اختیار کې دی بادشاہ آسمانونو د ځمکه ولم يتخذ د سرين دني ولي ولدا زوي ولم يكن له او د سر نشته دي الله تعالى سرا د برخي وال په بادشاہت کې وخلق كل شيء او پیدا کړي دي هر یو سيز فقدروا پس اندازې ور کړې دي هر سيز ته تقديرن اندازا نو هر شي د الله په قدرت قبضه قدرت کې دي واتخذوا غني من دونه دا خلق ما سوا دا الله نه نور خدایان الان کې دا نور خدایان چې خلق خدایان غني د هیڅ نه پیدا کړي الان کې دې پخپل پیدا کړي شوی دي او دغه خدایان چې خلق ورته را مدد شوی ولا یملکونا د اختیار نه لري د خپل ځانونو د پاره ضرر د نقصان ولا نفع او نه د فیدې نه په خپل نقصان دی او نه په خپل فیدا او اختیار نه لري موتن د مرګ په خپل اختیار باندې مرګ انسان ته ناراضي ولا حیا او نه د ژوند الله تعالی ورکي ولا نشورن او نه د دوباره پورته کېدل دا اختیار نه دا